السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر سره او لیکچر زموږ سره دی ویریشن اف جی وذ الټیټیوډ یا هایټ. چې کله مونږه د ځمکې د سرفیس نه بره ځو نو د جی ویلیو به څنګه چینج کیږي، څومره به چینج کیږي، د هغې دپاره به مونږ نن میتھمیټیکل فارموله څه کوو، ډیرایو کوو. خو تیر لیکچر ګوره ډېر سخت ضروري دی. ځکه ضروري دی زه مړه په هر لیکچر کې دا وایم تیر لیکچر ضروري دی، ځکه چې خامخا یو لینک را روان دی، صحیح ده که نه، چې ته د جی ویلیو کوم قسم تعلق دی د ځمکې د ریډیس نه یا سرفیس اف د ارت باندې موږ څنګه جی ویلیو معلومو، کومه فارموله باندې معلومو، تا ته هغه نه معلومه، نو بیا خو ته په دې لیکچر نه پوهېږې. نو تیر لیکچر سخت ضروري دی، ځکه چې زه اوس ډایرکټ دلته فارموله لیکم، نو ته به څه چې دا فارموله د کوم ځای نه راله. موږ ته د جی ویلیو معلومه ده ان د سرفیس اف د ارت. ګوره دا زموږ سره د ارت سرفیس دی، ارت دی دا، او دا خبره هم مونږ کړې وه چې ارت کمپلیټ سپیر نه دی، په دې باندې چې کله باډي په دې ځای کې پرته وي، صحیح شو. نو د دې دواړو په منځ کې چې کوم دا فاصله ده دې ته زه وایم تقریبا ریډیس اف د ارت. موږ ویلو فاصله آر ده، خو آر به د ریډیس اف د ارت برابر وي، ځکه چې ریډیس اف د ارت دومره سیوای چې د ابجیکټ دا ریډیس میټر نه کوي. دا موږ په تیر کلاس کې ښه په ایکسپلینیشن سره ویل دي، ټیک شو. او موږ داسې ویلو چې د جی ویلیو به څنګه وي، جی ME divided by RE whole square، دا equation نمبر ایو. او که تاسو وګورئ موږ داسې ویلو د جی ویلیو د پلانټ په ماس باندې او د پلانټ په دې ریډیس باندې صرف ډیپینډ کوي، صحیح ده. دلته زه اوس وایم د جی ویلیو په ارت کې خبره کوو، صرف په ارت باندې، په سرفیس اف د ارت باندې د جی ویلیو په د آر ای باندې ډیپینډ کوي، په ریډیس باندې ډیپینډ کوي، ځکه چې ماس خو د ارت کانسټنټ دی که نه، ماس خو نه چینج کیږي. او کانسټنټ چې کله وي نو هغې سره زموږ سره ویلیو بدلیږي نه، چې یو شیز دی کانسټنټ، دا جی هم کانسټنټ دی، ماس اف د ارت هم کانسټنټ دی، خو ریډیس اف د ارت کانسټنټ نه دی، ځکه چې موږ داسې ویلو په د ایکویټر باندې سیوا دی او په پولز باندې کم دی. نو زه داسې لیکم چې ایټ سرفیس اف د ارت، ایټ surface of the earth the value of g depends upon radius of the earth. As او دا خبر اوس منشن کوم، as the mass of the earth is constant، چې ماس کانسټنټ دی نو د ماس د وجې نه خو د جی ویلیو نشي چینج کېدی. ماس اف د ارت ډیپینډ پې کوي، ما نه دي ویلي چې ډیپینډ پې نه کوي، خو چې سپیسیفیکلی صرف ته د ارت خبره کوي نو د ارت که ته په هر ځای باندې د ارت ماس خو کانسټنټ دی، نو ډیپینډ به څه باندې کوي، په د ریډیس اف د ارت. ماس اف د ارت از کانسټنټ، ټیک شو. او زه داسې لیکم چې جی از انورسلی پروپورشنل ټو ریډیس اف د ارت سکویر، او دا زما سره شو ایکویشن نمبر بی، ټیک شو. د ارت سکویر ته جی انورسلی پروپورشنل ده، چې په کوم ځای کې د ارت ریډیس سیوا و هلته به د جی ویلیو کم وي، په کوم ځای کې کم و هلته به سیوا وي. او دا په تیر لیکچر کې مونږ ویلو په ایکویټر باندې د جی ویلیو کم وي، ولې په ایکویټر باندې د ځمکې ارت څه دی، د ځمکې ارت نه د ځمکې ریډیس سیوا دی، او په پولز باندې د ځمکې ریډیس څه شی دی، کم دی په پولز باندې، نو په پولز باندې د جی ویلیو څه ده، سیوا ده. چې دا تاسو ته ایم سی کیوز هم معلومي، ښه په ایم سی کیو دغه کې راځي، په انټري ټیسټ کې هم راځي، په ایګزام کې هم راځي. د جی ویلیو په پولز باندې سیوای که په ایکویټر باندې به سیوای، نو په پولز به سیوای او په ایکویټر به صحیح کم وي. ولی ریزن یې چې شارټ کوېسچن کې راشي، نو په ایکویټر باندې ریډیس سیوا دی او په پول باندې ریډیس کم دی، او د جی او د ریډیس کم ریلیشنشپ دی، انورس ریلیشنشپ دی. دا خبره خو مونږ یاد کړه. چې دا خبره مې یاد کړه نو اوس تاسو په کوم شاباش کلی کله مې 1 2 3 صفا کومې. و داسې وایم یو ابجیکټ دی او رسا د سرفیس په سرفیس اف ارت باندې نه دی پروت. سرفیس اف ارت دپاره خو مونږ د جی ویلیو معلومه کړله چې 9.8 ده، چې کله زموږ سره ابجیکټ په کوم ځای باندې پروت وي، په سرفیس باندې پروت وي. اوس زموږ سره د دې ارت د سرفیس نه دا یو ابجیکټ دی او دا په څه هایټ باندې پروت دی. مونږ یې اوس د جی ویلیو معلومو چې څومره وي. د دې ګوره دا ارت دی، ښه د دې ماس دی ایم ای، ټیک شو. او د دې دا ریډیس چې کوم دی، زه ګوره کمپلیټ سپیر جوړوم خو ارت داسې نه دی، تاسو ته پته ده بیز وي شکل کې دی، صحیح ده که نه. دا دی ریډیس اف د ارت. خو دا ابجیکټ دا ځل اوس په دې ځای کې دی،
ټیک شو کنه د دې ځمکې نه واخله د ځمکې د دې سرفیس نه په څه هایټ اچ باندې پروت دی په څه باندې دی په څه هایټ اچ باندې دی اوس موږ ته نیوټن صاحب دا خبره کړله کنه چې څومره کلم زم سره په یونیورس کې دوه ماسې ځي نو دا به یو بل څه کوي اټریکټ کوي به دې ته وایم ماس اف دی ابجیکټ دې ته وایم ماس اف دی ارت او د دواړو د سنټرز په منځ کې چې کومه فاصله ده هغه فاصله زموږ سره څه شی ده آر ده څه شی ده آر ده د جی ویلیو الریډي ډایرکټ نه موږ معلومه کړله خو زه تر سره نه ټول کیلکولیشن بیا کوم فار ایگزامپل چا تیر لیکچر نه کتلی نو چې هغه هم پوه شي ټیک شو زموږ سره د دواړو په منځ کې فاصله څه شی ده آر ده او موږ ته نیوټن صاحب دا ویلي چې کله هم زموږ سره دوه ماسې ځي نو په هغې به څه شی لګي دا ګریویټیشنل فورس به لګي ګریویټیشنل فورس به څومره وي جي M1 M2 نو M1 زما سره دی ارت M2 زما سره دی دا ابجیکټ او د دواړو په منځ کې چې کومه فاصله ده هغه د آر سکویر به دا صحیح برابر وي دی ایکویشن ته زه وایم ایکویشن نمبر 1 څه ورته وایم ایکویشن نمبر 1 بیا موږ داسې وویلو چې دې ابجیکټ باندې چې د دې ځمکې د ګریویټیشنل فورس د وجې نه کم قوت لګي هغه زموږ سره د دې باډي د ویټ برابري د دې باډي باندې چې څومره فورس د ځمکه لګي ګریویټیشنل فورس هغه به د دې باډي د څه برابري د ویټ ګریویټیشنل فورس به د څه برابري د ویټ او ویټ برابري د ام جي خو دلته ما دغه باډي ته ام او ویلی دی ما سب د ابجیکټ نو ام او جي مې ولیکو ایکویشن نمبر 2 شو ایکویشن نمبر 1 او ایکویشن نمبر 2 څه کوم کمپیر کوم نو وروته MOG equation number 2 is equal to GME MO divided by R square. MO the MO sakat show G is equal to GME divided by R square. That is your equation number 3. What صرف د R value لګوم د دې سینه واخلا تر د دې سي پورې چې دا کومه فاصله ده د دوه باډیز د سنټر په منځ کې دې ته ما ویلې د R او R برابر د څه دی د دې زینه تر د دې سي پورې خو د R E برابر دی او د دې زینه تر د دې سي پورې بیا څه برابر دی د H نو زه وایم R is equal to RE plus H R د څه برابر دی د RE plus H برابر دی نو G ته وګوره G is equal to GME divided by RE plus H whole square او equation number 4 ستا equation شو چې څنګه په altitude سره د G value به څه کېږي کمیږي ګوره مخکې صرف ریډیس نو صرف ریډیس اوس څه هایټ هم ملګری شو اوس سره څه هایټ هم ملګری شو نو چې دا لاندې فاصله د سنټر نه دا فاصله څومره سیوا کېږي د جی ویلیو به کمیږي که نه نو موږ ځکه وایو چې with altitude موږ دا خبره کړې وګورئ په تیر کلاس کې نه په دې تیر بورډ کې دا بورډ چې مې کوم صفا کو چې G is inversely proportional to radius of the earth square radius of the earth پر خپل ارت کې radius هم سره کانسټنټ نه په ایکویټر باندې سیواو نو الته زم سره د G ویلیو کم وا اوس چې ته د دې ځینې دومره پورته پسې نور لاړې نور دیم سیوا کو دا ډسټنس په منځ کې نو چې داسې څومره سیوا کېږي د G ویلیو به څه کېږي کمیږي نو زه اوس وایم چې with altitude the value of G decreases صحیح شو د G value به ډیکریز کیږي نو د G value د څه ډیکریز کیږي د altitude سره I hope چې په دې کې څه کنفیوژن نه وي که څه قسم کنفیوژن وي نو تاسو په کمنټس کې تاسو کولای شئ thank you very much